बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम बायोकेमिस्ट्री में स्टार्ट करें और बायोकेमिस्ट्री की नए चिकम वीडियो लेक्चर दे दा ज़मन सर दे न्यूट्रिशनल एंड बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस ऑफ लिपिड्स द लिपिड्स बा न्यूट्रिशनल एंड बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस होइची द दे न्यूट्रिशनल और बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस देखिए नंबर फर्स्ट है lipids provide us food lipids mangla food provide ke lipid mang use ko as a food dasi bang huwa rich in a calorific value zamang sara چې موږ فود خورو او په کوم فود کې لیپټ موجود وي څه موجود وي لیپټ موجود وي نو دا چې کوم دی دا به موږ له انرژي راکوي که فرض کوم موږ 1 ګرام لیپټ وخورو نو دا به موږ له 9.3 کیلوري انرژي راکوي ٹھیک شو دا زمون سره سره دا زمون سره ډبل له د کاربوهایډریټ او د چا د پروتین ډبل انرژي راګي د پوینټ نمبر 1 مقصد دا دی که فرض کوم لیپټس خو نو لیپټ به موږ له انرژي راکي دا موږ از ا فود استعمالو چې از ا فود استعمالو دا موږ له انرژي راکي نو چې انرژي راکي هغه انرژي هغه ویلیو دا ما په کیلوري کې فیکټ فارم کې لیکلی دا 9.3 کې کیلوري انرژي دومره انرژي پر راکي نو دا انرژي ټوایس تر شا ټوایس د کاربوهایډریټ ان د لیپټ ټوایس دا مقصد دا دی چې 1 ګرام پروتین موږ وخورو نو هغه تقریبا 4 کې کیلوري انرژي موږ راکي دا 9.3 نو د پروتین او د کاربوهایډریټ ډبل انرژي موږ له څوک راکوي موږ له لیپټ راکوي چې کوم لیپټ فود دی هغه موږ له راکوي ٹھیک شو دیم نمبر پوینټ زموږ سره سره انسولوبل ان واټر لیپټس چې کوم دي دا انسولوبل ان واټر دي کین بی سٹور ان ا باډي او دا په باډي کې سٹور کیږي هم فار ا لانګ ټایم د لانګ ټایم د لپاره دا خبره یا سادي فود ریزروز دغه او پرووايډ هیټ ان نیټ موږ له بسره کوي دا خبره یا سادي چې دا د فود په سټوریج کې کار ورکوي دا فود سټور کوي مقصد دا دی او بل امپورټنٹ خبره دا ده چې انسولوبل ان واټر دی چې کله دا زموږ په باډي کې سټور وي نو چې کله زموږ باډي ته هیټ انرژي ریکوایر وي نو څه کوي دا بیا موږ له انرژي راکوي دا د چا ذکر کوي دا د لیپټ ذکر کوي دا خبره یا سره بل زمون سره سره لیپټ یوز از ا هیټ انسولیټر لیپټ چې کوم دی نو دا د هیټ انسولیټر په تور باندې هم یوز کیږي مقصد دا دی چې دا زمون د باډي نه که فرض کا د لیپټ لیر تا وی نو دا بهر ته چې کوم هیټ دی هغه هم نه راپریدي او د بهر نه چې کوم اټماسفیریک چې کوم هیټ دی نو هغه هم د نه پریدي نو هیټ انسولیټر دی دا سره هیټ انسولیټر دی ٹھیک شو ها هیټ څه کوي نه بهر ته راپریدي نه دننه هیټ پریدي دا خبره یاد سئ پوینټ نمبر 4 زموږ سره سني فاسفولیپید دا زموږ سره د لیپید یو ټایپ دی ار سټرکچرل کمپونیټ دا یو سټرکچرل کمپونیټ دی چې د سیل میمبرین یعنی سیل میمبرین له یو سټرکچر ورکوي او بل سره ترانسپورت اف مالیکول د مالیکول ترانسپورټیشن هم کوي سو د فاسفولیپید او سیل بیریر کار کوي مقصد دا سیل بیریر مقصد دا دی چې دا فاسفولیپیډ چې کوم دی دا زموږ سره د لیپیډ یو ټایپ دی او دا په ترانسپورټیشن کې کار وکوي مقصد دا دی فار ایگزامپل زموږ سره داسې سیلونه موجود دي فار ایگزامپل دا زموږ سره یو سیل دی دا فار ایگزامپل زموږ سره بل سیل دی نو د یو ځای نه بل ځای ته مالیکول وړلو ته دې ته موږ څه وایو ترانسپورټیشن وایو څه ورته موږ وایو ترانسپورټیشن نو سیل میمبرین کې هم یوز کیږي او د دې سره سره ترانسپورټ اف مالیکول هم کوي نو چې د یو ځای نه بل ځای ته مالیکول وړلي نو د دې ترانسپورټیشن کار هم کوي مقصد دا دی از ا بیریر کار کوي د څه کار کوي از ا بیریر کار کوي دا خبره یا سره پوینټ نمبر 5 زموږ سره سني لیپیډز ار کمپونیټ اف ا برین زموږ سره لیپیډز چې کوم دي دا د برین کمپونیټ دی مقصد دا دی چې زموږ سره برین چې کوم دی دا د شاک نه څه کوي دا بچ کوي د برین ته چې کله شاک لګي نو دا برین د شاک نه څه کوي دا بچ کوي دا یو مین کمپونیټ دی د چا مین کمپونیټ نه د برین یو مین کمپونیټ دی سو لیپیډ دا خبره یا سره پوینټ نمبر 6 زموږ سره سني کولیسټرول دا پکې یو بل لیپیډ دی دا پکې د بل یو لیپیډ یو ټایپ دی سروز از ا سټارټینګ میټیریل دا زموږ سره سني دا زموږ سره از ا سټارټینګ میټیریل دی فار وایټامین ډي د وایټامین ډي لپاره دا کولیسټرول چې کوم دی دا یو سټارټینګ میټیریل دی اینڈ بایل چې کوم اسید دی which helps دا هیلپ ورکوي پر ډایجیشن اینڈ ابزارپشن پروسس کې پوینټ نمبر 6 زموږ سره دا دی
چې کولیسټرول دا زموږ سره یو بل ټایپ اف لیپډز دی او دا سټارټینګ میټیریل د وایټامین ډي په سټارټینګ میټیریل کې څه کی یوز کیږي او بایل چې کوم اسید دی د دې هم یوز کیږي او بایل اسید چې کوم دی دا خبره یاد ساتئ دا هیلپ ورکوي په ډایجیشن اینڈ ابزارپشن کې چې کله زموږ سره ابزارپشن کیږي ډایجیشن کیږي په کوم ځای کې په سمال انټسټاین کې نو الته دا څه کې دا الته ډایجیشن کې هیلپ ورکوي دا خبره یا ساتي او سټارټینګ میټیریل اف وایټامین ډي کې هم هیلپ ورکوي څوک د کولیسټرول ذکر کوي ها کولیسټرول هیلپس د دې بل یو فنکشن دی لیپید کولیسټرول زموږ سره په کوم دغه کې راځي دا په لیپید کې راځي هیلپ ټو سینتیسایز 6 هارمون دا 6 هارمون څه کوي دا د دې په سینتیسایز کې هم هیلپ ورکوي د دې په جوړولو کې هم هیلپ ورکوي بل زموږ سره یو بل اډرینو کارټیکایډز دا زموږ سره یو بل کمپاوند دی یا کولیک یو اسید دا بل یو کمپاوند دی د دې په پریپریشن کې د دې په سینتیسایز کې هیلپ ورکوي او دا دوانه چې کوم دي بیا زموږ سره ډیفرنٹ فنکشن په باډي کې دا څه کوي دا پرفارم کوي دا خبره یاد ساتي دا اډرینو کارټیکایډ شو او بل زموږ سره کولیک چې کوم اسید دی دا زموږ سره څه کوي ډیفرنٹ فنکشن په باډي کې بیا دا څه کوي ادا کوي کنټرول کوي دا خبره یاد ساتي بل زموږ سره سریبل پوینټ لیپډز کیری فیټ سالوبل چې کوم لیپډ زموږ سره داسې دغه دي چې هغه کیری کوي پیټ سالوبل څه وایټامینز پیټ سالوبل وایټامینز سچ از زموږ سره سری هغه وایټامین چې کوم وایټامین زموږ سره پس کې سالف کیږي په پیټس کې سالف کیږي نو لیپډ دغه فیټ څه کوي کیری کوي څه کم وایټامین دی وایټامین ا ډي ای ان کې دا زموږ سره څه کوي دا زموږ سره کیری کوي څه کوي لیپډز دا کیری کوي مقصد دا دی چې په لیپډز کې دا A, D, and E, and K دا vitamin C is soluble for so intestine to blood stream the intestine نستا blood stream ته دا خبره یا ساتي intestine کې زموږ سره maximum سکی maximum breaking کیږي maximum absorption of سکیږي of lipid کی دا خبره یا ساتي بل نمبر پوینټ پکې سنه essential lipids زموږ سره essential چې کوم lipids دي په هغه کې زموږ سره لینولیک زموږ سره چې سره لینولیک چې کوم اسیډیبل زموږ سره لینولیک ته او بل ان الفا لینولیک چې کوم زموږ سره دغه دا can't be synthesized دا نه سینتیسایز کوي دا essential lipids دا خبره یا سره دا دوه زموږ سره سری essential lipids کې راځي یا fatty acid ورته هم ویل شي fatty acid کې دا راځي ټیک شو fatty acid زموږ سره څوک دي lipids دي دا نه سینتیسایز کوي باډي نه سینتیسایز کوي نو چې باډي نه سینتیسایز کوي and must be taken in diet دا موږ د فود نه حاصلو په ډایټ کې به موږ دا څه کوو دا په ډایټ کې به موږ حاصلو دا خبره یې سره چې د ډایټ کې موږ حاصلو فود نه موږ حاصلو د فود په ذریعہ موږ حاصلو نو څه چل بکې د ریګولیټ دا به ریګولیټ کوي بلډ پریشر سو د دې لیپډ ذکر کوي د دې دوانو اسنشل چې کوم لیپډ دي دا دوانو ٹھیک شو ها اسنشل لیپډ essential vitamin او non essential vitamin په دې باندې بیا په ډیټیل باندې یو ویډیو سکو دغه کو جوړو دا خبره یا ساتي زمون سره دین علاوه بل زمون سره سره بل بلډ چې کوم کلاټینګ دی بلډ کلاټینګ کې هم زمون سره څور کوي هیلپ ورکوي بلډ کلاټینګ خو چې تاسو پیژنئ کنه لکه فار ایگزامپل زمون سره یو ویسل یو وین دی هغه رپچر شي او وینه دغه کیږي نو د بلډ په سټاپ کولو کې څور کوي هیلپ ورکوي د بلډ کلاټینګ ویل کی ټیک شو لیور چې کوم فنکشن دی په دې کې هم یو خرول ادا کوي او امیون چې کوم ریسپانس دی په دې کې هم خرول ادا کوي د اسنشل لیپډ یا دی ها او نیسیسری فار د فنکشن اف برین ان نرو سیستم چې کوم زموږ سره د برین چې کوم فنکشنز دي او د دې سره د نروز چې کوم سیستم دی په دې کې هم یو اهم یو امپورټنٹ رول ادا کوي سو کو چې کوم زموږ سره اسنشل لیپډز دي دا خبره یا ساتي بل نمبر پوینټ زموږ سره سنه فاسفولیپید دا زموږ سره د لیپډ یو بل ټایپ سي دا هیلپس ابزارپشن دا هیلپ ورکوي په ابزارپشن کې and transportation of fatty acid in the body زمون سره فاسفولیپید دا د ټایپ اف لیپید دی دا زمون سره په ابزارپشن کې and transportation of fatty acid کې په دې کې څه ورکوي په دې کې هیلپ ورکوي دا خبره یا ساتي زمون سره لاست وان زمون سره چې کوم پوینټ دی دا ډیر زیات امپورټنت دی دا زمون سره سکویلینګز دا زمون سره داسې یو لیپید دی داسې یو سټیراید دی ا سټیراید present in blood of shark دا زمون سره داسې یو سټیراید دی سکویلینګ چې دا موجود وي یا لیپید دی چې دا موجود دی پس کې موجود دی شارک څه ته ویل کیږي یو مې چې په هغه کې سوي دا هغه په بلډ کې دا موجود وي ټیک شو نو دا څه کار کوي چې دې په بلډ کې دا موجود وي هیز انټي بایوټیک دا انټي بایوټیک انټي مین
لکه فار ایگزامپل یو بایوټیک دی بل انټي مقصد خلاف دی. بایوټیک مقصد چې زمونږ باډي ته کم مایکرو ارګانیزم نقصان رسي نو دې ته بایوټیک ویل کیږي. خو انټي بایوټیک مقصد څه نه لکه ژوند سری دي کنه. انټي بایوټیک مقصد دا دی چې د دې خلاف کار کوي، د دې مایکرو ارګانیزم خلاف کار کوي چې کوم موږ ته بیماریانه خاص کوي. دا خبره یا ساتي. نو دا خو د شارک په بلډ کې وي، نو چې شارک په بلډ کې دا وي نو دا د یو قسم لا د بیماری نه بچ کولو کوشش کوي. څوک د چا ذکر کوم؟ سکویلینګز ذکر کوم. دا خبره یا ساتي. انټي فنګل پراپرټي، انټي فنګل پراپرټي دا څه کوي؟ دا ادا کوي. یعنی د شارک په بلډ کې زمون سره سکویلینګ دا سټیراید موجود وي، نو چې موجود وي دا انټي بایوټیک کار ورکوي یا انټي فنګل کار ورکوي. دا پراپرټي څه کوي؟ دا پراپرټي ادا کوي. that is why shark gets never cancer in infection. د دې د وجې نه د دې سکیلینګ د وجې نه چې د شارک په باډي کې په بلډ کې دا موجود دی، نو د دې د وجې نه شارک چې کوم دی کوم مایري هغې ته کینسر او انفیکشن ځکه نه کاس کیږي، ځکه چې دا انټي فنګل او زمونږ سره انټي فنګل او انټي بایوټیک چې کوم زمونږ سره مایکرو ارګانیزم دي نو هغه په باډي باندې اټیک کوي. نو دا دواړه څه کوي؟ دا سکویلینګ چې کوم دی دا د دغه د کیل کولو څه کوي؟ د کیل کولو کوشش کوي. د دې د وجې نه دې ته کینسر او انفیکشن نه کاس کیږي. دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شي.